د سکندیدو په ښار کې د هغه جمعه دی چې د یک شنبه سهار وخت کې د نامعلوم مذهبي متعصبو کسانو لخوا دیوال ته اور واچول شو. د پولیسو په وینا د دې پیښې په وخت کې اووه تنه عبادت کوونکي په مسجد کې وو. له نیکه مرغه یو تن له دوی د اور لګیدنې پر مهال ویښو او په چټکۍ سره یې دا اور ووژه. And if these brothers weren't getting up for prayer, هغوی د سهار منځ لپاره نوې راویښ شوي نو هغوی به وژل شوي وای. خوشبختانه کله چې له خوبه راویښ شول په اور باندې سترګې ولګېدې. نو کله چې د اور د مړ کولو کوشش وکړ چې د جماعت په بیرونی یوې څنډه کې هم اور بل شوی و. د اور وژنې د کوششونو په وخت پولیسو ته هم زنګ ووهه. پولیسانو د پلټنې پر مهال دوره چونکو لخوا یو لیک موندلی دی چې پکې لیکل شوی دی دا حمله د نیوزیلند د حملو پر دوام ده. دا د حکومت او د دولت مسؤلیت دی چې داسې اشخاص ونیسي او د قانون په پنجه کې وسپاري او جزا یې ورکړي چې دا د بل خلک دا عبرت سي. زه ډېر متاثر یم الحمدلله. خلک له دې ناحیې څخه ډېر زیات په تشویش کې نه دي په زموږ ساحه کې ځکه چې دلته امنیتی تدابیر خشته دي نو خلک هم باور لري پې او زه هم امیدوار یم چې انشاءالله داسې پېښه به دلته نه پېښېږي انشاءالله او مونږ له مخکې نه اوس زیات امنیتي تدابیر نیولي دي. د سان دیګو د پانتون یو شمېر محصلین د نیوزیلند او اسکاندیدو تروریستي حملې وغندلې. د نیوزیلند له پیښې وروسته داسې فکر کېده چې داسې پیښې به بیا نه تکرارېږي خو بدبختانه اوس په خپله سیمه کې داسې یو عمل وینو. ټول د راټول شروع چې د نیوزیلند حمله وغندو او په زمن کې د اسکاندیدو جماعت کې چې کومه تیره شوی و هغه وغندو. تر دې مهاله پورې دا معلومه نه ده چې دا برید د چا لخوا ترسره شوی خو د دې پیښې څخه وروسته د سان دیګو د ښار ټولو جوماتونو کې په کلکه امنیتي تدابیر نیول شوي دي. برېښنا تحریک د امریکا غږ آشنا تلویزیون کالیفورنیا سان دیګو. د افغانستان او نړۍ په اړه تات او وړاندې څېړنې د پیښو کره کتنه او شاور چرنه د امریکا غږ آشنا تلویزیون د تازه خبرونو او جامع راپورونو موثقه منبع.